او څه لپاره تر سي تر غلې عمران دار ته عمران خان په دې تیر شوی سلور کالو کې سي کړی ډیر سي کړی ما ته وې سلور کارې ما ته خا ډیر سي کړی نه ما انسانيت زیات کړی دي او د خلک نه مطمئنه دي وړي مطمئنه دي اره که ما ته سلور کار وخه چې سي کړی بس مونز او داس او استنجا او پاتې ګوتیوال سکه ګوتیوال ها خدای کړی دي بس بند کوم.